الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज भी मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के निशानात के बारे में इक़्तिबासात. دا خطبه حضرت مرزا مسرور احمد صاحب خلیفۃ المسیح الخامس اید الله تعالی بنصر العزیز د کال 2014 د مارچ د میاشتې په 23 نیټه د بیت الفتوح لندن نه ارشاد فرمایلی و. دلته به د هغې خطبې پښتو ترجمه حضرت مسیح موعود अलैहिस्सलाम فرماتے हैं نن به هم زه د حضرت مسیح موعود علیه السلام د نشانونو باره کې ځینې اقتباسات او یو څو واقعات چې ځینې پکې هغوی په خپله او ځینې پکې نورو بیان کړي دي دا وخت تاسو ته وړاندې کوم. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي زما په تایید کې هغه چې کوم نشانونه ښکاره کړي دي هغه که د نن ورځې نه چې د کال 1906 د جولای د میاشتې 14مه نیټه ده یو شمیرل شروع کړم نو قسم مې د په خدای وي چې د هغوی شمېر د 2 لکو نه زیات دی او که څوک زما په قسم اعتبار نه کوي نو زه ورله ثبوت ورکولی شم. ځینې نشانونه داسې دي چې پکې خدای پاک په هر ځای کې د خپل لوز مطابق زه د دشمنانو د شر نه بچ ساتلی یم او ځینې نشانونه داسې قسمه دي چې پکې هغه په هر ځای کې د خپل لوز مطابق زما ضرورتونه او حاجتونه پوره کړي دي او ځینې نشانونه داسې قسمه دي چې پکې د خپل لوز انی مهین من اراده اهانتک مطابق کم خلک چې په ما حمله کوي هغه ذلیل او رسوا کړي دي او ځینې نشانونه داسې قسمه دي چې هغه د خپلو پیشنګویانو مطابق کمو خلکو چې په ما مقدمې کړی وي په هغوی ما له فتح راکړې ده. مختلفو ځایونو کې د انی مهین من اراده اهانتک ننداره موږ نن هم کوو. د افریقې او د نورو ځایونو نه هم دا رپورټونه راځي چې څنګه خدای پاک د خلک شرموي او که چېرته څوک دروغ وایي چې دوی لا د خدای پاک ګرفت ته نه دي راغلي نو دا خلک د خدای پاک دا قول یاد لري چې املی لهم انک هدیمتی نیول کېږي خو به دوی یعنې دا خلک به هم نیول کېږي که دوی منې نه شو نو. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي چې ځینې نشانونه داسې دي چې زما د بعثت مودې نه ښکاره دي ځکه چې کله راسي چې دا دنیا پیدا شوې ده یو دروغجن ته هم دومره لویه موده نه ده نصیب شوې او ځینې نشانونه د دغه زمانې حل په لیدو پیدا کېږي یعنې دا زمانه د یو امام د پیدا کېدو ضرورت مني او ځینې نشانونه داسې قسمه دي چې پکې زما د ملګرو په هکله زما دعاګانې قبولې شوې دي. ځینې نشانونه دا قسمه دي چې په شرپسنده دشمنانو زما د بددعاګانو اثر شوی دی او ځینې نشانونه دا قسمه دي چې زما په دعا ځینې خطرناک بیماران ښه شوي دي او د هغوی د ښه کېدو خبر هم ماله مخکې نه راکړل شوی و او ځینې نشانونه دا قسمه دي چې زما تصدیق لپاره لویو نامتو زبرګانو ته خوبونه ښودلی شوي وو او هغوی رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب لیدلی وو. مثلا د سند صاحب العلم سجاده نشین چې د مریدانو شمېر یې 100,000 ته جوخت دی او غلام فرید چاچراوالی هم او ځینې نشانونه داسې دي چې په زرګونو خلکو زما بیعت صرف دې لپاره کړی دی چې هغوی ته په خوب کې ښودلی شوي وو چې دا رښتونی او د خدای له طرفه دی او ځینې دې لپاره بیعت کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی په خوب لیدلی وو او هغوی ورته فرمایل چې دنیا په ختمېدو ده او دا د خدای پاک آخري خلیفه او مسیح موعود دی. او ځینې نشانونه داسې دي چې ځینې مشرانو زما د پیدایش او د بلوغ نه مخکې په نامه زما باره کې د مسیح موعود کېدو خبر ورکړی وو
لکه نعمت الله ولی او د لودیانې د جمالپور علاقې اوسېدونکي ګلاب شاه. بیا یو ځای کې هغوی فرمایي خو هغې نه مخکې زه دا ووایم چې دا واقعه د صاحبزاده سراج الحق نعماني صاحب د رور باره کې ده چې سجاده نشین وو او پیر وو. صاحبزاده صاحب سراج الحق نعماني صاحب احمدي وو. هغوی ته رور دا خط لیکلی وو چې زه خو کشف کبور کولی شم، آیا مرزا صاحب هم دا کولی شي؟ کشف کبور دې ته وایي چې د مړي حل نه ځان خبرول یا د مړي سره د انسان ملاقات. حضرت مسیح موعود علیه السلام د باره کې فرمایي د کشف کبور معامله خو یوه بیخي بېهوده معامله ده. کم تن چې یو ژوندي خدای سره کلام کوي او د هغه تازه په تازه وحي په هغه نازلېږي او د هغه په زرګونو نه بلکې په لکونو ثبوتونه موجود دي، نو هغه ته څه عجب دی چې مړو سره د خبرې وکړي او مړي دې ولټوي او د دې خبرې ثبوت څه دی چې فلاني مړي سره کلام کړی دی. دلته خو په لکونو ثبوتونه موجود دي او هر کارډ او هر تن او یو روپۍ چې کوم رارسي هغه یو لوی نشان دی، ځکه چې یو لوی مودې مخکې خدای پاک ما ته فرمایلی وو چې یاتونا من کل فج عمیق او یاتیک من کل فج عمیق، او دا یو داسې وخت کې راته ویلی وو چې یو تن هم زه نه پېژندم. اوس دا پیشنګوی څومره په زور او په شور پورې کېږي لګیا ده، آیا د دې څه نظیر هم شته؟ نو موږ ته څه عجب دی چې ژوندی خدای پرېږدو او د مړو لټون شروع کړو. ګورئ زه تاسو ته رښتیا وایم چې تاسو د خدای پاک د نشانونو بې ادبي مه کوئ او هغه حقیر مه ګڼئ، ځکه چې دا د محرومۍ نښې دي او خدای پاک دا نه خوښوي. پرونی خبره ده چې خدای پاک د خپل عظیم الشان نشان مطابق لیکرام وجلی وو او د هغې پیشنګویۍ ګواهان په کروڑونه دي او په خپله لیکرام هم دا پیشنګویي مشهوره کړې وه. هغه به چې چېرته هم تلو نو دا به یې بیانوله او د اسلام د صداقت لپاره دا نشان هغه په خپله غوښتی وو او دا یې د رښتونې او د دروغو د مذهب لپاره د یو معیار په طور قایم کړی وو. خو اخر هغه په خپل مرګ اسلام او زما په صداقت گواهی ورکا. دې نشان ته دروغ ویل، د دې پروا نه کول څومره لویه بې انصافي او ظلم دی. او د داسې ښکاره نشانونو انکار مطلب خو دا وي چې انسان په خپله لیکرام جوړ شوی دی. زه په دې ډېر افسوس کوم چې خدای پاک خو دومره فضل فرمایلی دی چې د هر کام متعلق نشانونه وښودل، هر قسمه جلالي او جمالي نشانونه هغه وښودل. نو که د هغوی طرف ته پام ونه کړی شي او لکه د ردي دا نشانونه لړه کړی شي نو دا څومره لویه بدبختي ده. او داسې دي چې لکه انسان د خدای پاک د غضب مورد شي. څوک چې د خدای پاک د نشانونو پروا نه لري نو هغه د یاد وساتي چې خدای پاک هم د هغه هېڅ پروا نه لري. د خدای پاک کوم نشانونه چې ظاهرېږي نو هغه داسې وي چې یو هوښیار او د خدای ویره لرونکی هغه وپېژني او د هغوی نه فایده پورته کړي. خو څوک چې فراست نه لري او د خدای ویره ځان ته مخې ته نه وي ایښی او په دې غور نه کوي نو هغه محرومه پاتې شي، ځکه چې هغه دا غواړي چې دنیا پاتې نه شي او د ایمان هغه کیفیت چې په ایمان کې دننه موجود وي هغه دم پاتې نه شي. نو خدای پاک داسې جرم نه کوي. که داسې کېدی نو یهودیانو ته څه حاجت و چې د حضرت مسیح علیه السلام تکذیب یې کولو، د حضرت موسی علیه السلام انکار به ولې کېدو. او ټولو نه لویه خبره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به ولې دومره تکلیفونه زغمل. د خدای پاک دا عادت نه دی چې هغه د داسې نشانونه ښکاره کړي چې د انسان د غیب نه ایمان ختم شي. د ایمان بالغیب د متن چې څه بهر وي هغې ته یو جاهل او وحشي او د خدای پاک د صورت نه ناواقفه تن خو معجزه یا نشان ویلی شي. خو خدای پاک داسې هېڅ جرم نه کوي. زموږ جومات لپاره خدای پاک هېڅ کمی نه دی پرېښی. زموږ یو تن هم د چا مخې ته شرمېدی نه شي. په دغه سلسله کې چې څونه خلک شامل دي هغوی کې یو هم دا نه شي ویلی چې موږ څه نشان نه دی لیدلی. یعنې کوم خلک چې بیعت کوي په سلسله کې شاملېږي هغه زمانې کې هم او اوس هم نو هغوی نشانونه لیدلی وي
او کم خلک چې پیدا شي احمدیان دي هغوی ته پکار ده چې د خپلو مشرانو د پلار نیکه تاریخ دې ولولي. همدغه شان د حضرت مسیح موعود علیه السلام کتابونه هم لوستل پکار دي او ځان د خدای پاک سره تعلق جوړولو طرف ته متوجه ساتل پکار دي. فرمایي براهین احمدیه ولولئ او پرې غور وکړئ ځکه چې د دې زمانې ټول خبرونه په هغې کې موجود دي، د ملګرو باره کې هم او د دشمنانو باره کې هم. نو دا د انسان د وس خبره ده چې داسې پیشنګویي دې وکړي دېرش کاله مخکې چې د یوې سلسلې نام هم نه وه او په خپله انسان د خپل ژوند هم نشي خبرېدی چې دومره موده به ژوندی پاتې یم او که نه، او بیا هغه پیشنګویي دې پوره هم شي او یو دوه نه بلکې ټول براهین احمدي چې د احمدیانو په کورونو کې هم شته او عیسایانو او آریا او حکومت سره هم د دې نسخې موجودې دي. نو که د خدای ویره او د خدای ویره لرئ او د صداقت لټون کوئ نو زه به ووایم چې د براهین په نشانونو فیصله وکړئ. ګورې هغه وخت زه هېچا نه پېژندم او دلته به هېڅوک هم نه راتله او یو تن به هم هغه وخت ما سره دلته نه و. نو هغه وخت ما له د دې جومات خبر راکړی و چې نن دلته موجود دی. که دا یوه خیالي او فرضي پیشنګویي وه نو بیا ولې نن دلته یو دومره لوی جومات موجود دی او کم تن چې د قادیان نه بهر هېچا هم نه پېژندو د هغه باره کې براهین احمدي کې دا ویل شوي وو چې فهانا انطعانا وطرف بین الناس، یعنی هغه وخت راغلو چې ستا مدد دې وکړی شي او ته دې په خلکو کې مشهور کړی شي. نو نن څه وجه ده چې صرف په هندوستان کې نه بلکې عرب، سوریه او د مصر نه واخله تر یورپ او امریکې پورې یو دنیا هغه پېژني، بلکې په افریقې کې هم. او تېرو ورځو کې خو چې د قادیان نه د 3 ورځو کم پروګرام شوی و هغې خو په عربي دنیا کې یو شور پیدا کړی دی. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي چې که دا د خدای پاک کلام نه دی او د خدای پاک د منشا په خلاف د یو مفتري منصوبه وه نو خدای پاک ولې د هغه مدد وکړو؟ ولې هغه لپاره داسې سامان او اسباب پیدا کړل؟ آیا دا هر څه ما په خپله جوړ کړ؟ که خدای پاک د مفتري هم داسې تایید کوي نو بیا د رازبازانو د رسته معیار څه دی؟ تاسو په خپله د دې جواب راکړئ. د روژې په میاشت کې نور او د سپوږمۍ تندر نیول دا زما اختیار و چې دا ما په خپله په خپل وخت کې کړی وی، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د ریښتوني مهدي او نشان ګرځولی و او خدای پاک دا نشان زما د دعوې په وخت کې پوره کړو. که زه د خدای پاک له طرفه نه یم نو آیا خدای پاک په خپله دنیا ګمراهه کړو؟ د دې جواب لږ په سوچ ورکول پکار دی چې زما د انکار اثر تر کومې سي. په دې خو بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د خدای پاک تکذیب هم لازمن کیږي. همدغه شان نور دومره نشانونه دي چې شمېر یې یو دوه نه بلکې په زرګونو په لکونو کې دی. تاسو به د کم انکار کوئ. په دغه براهین کې دا هم لیکلی شوي دي چې یادونه من کل فجن عمیق او تاسو چې په خپله راغلي نو یو نشان هم پوره کړی دی، د دې انکار وکړئ او په خپل راتګ هم چې کوم نشان پوره کړو دا که ختمولی شئ نو ختم یې کړئ. زه به بیا ووایم چې ګورئ د خدای پاک د نشانونو تکذیب ښه نه وي، په دې د خدای پاک غضب راوپارلی شي. زما په زړه چې څه و ما وویل، اوس منل یا نه منل ستاسو اختیار دی. خدای پاک ښه خبر دی چې زه رښتونی یم او همدغه له طرفه راغلی یم. دا آخري پیړۍ کې چې دا فرمایلی دي چې په خپل راتګ د یو نشان پوره کړی دی نو دا هغوی چې چاته فرمایل هغه یو مسلمه و چې مسلمان شوی خو حضرت مسیح موعود علیه السلام نه ته یې د نشان لپاره خواست کړی و. په دې هغوی ورته په تفصیل دا ویلي وو چې نشان باره کې څه تپوس کوې، دا نشانونه پوره شوي دي او ستا راتګ پخپله یو نشان دی. او نن سبا خو موږ ګورو چې په هر ملک دا نشانونه ظاهرېږي لګیا دي. بیا د بیماریانو د شفا نشانونه دي. حضرت مسیح موعود اسلام فرمایي د مالیر کوټلې رئیس سردار نواب محمد علي خان صاحب یو زوی عبدالرحیم ناجوړه و، سخته تبعه وه او د هغه د پاتې کېدو یې صورت نه ښکارېدو لکه د مړي په مثال و. هغه وخت چې ورلپاره ما دعا وکړه نو راته معلومه شوه چې تقدیر مبرم دی. نو ما د خدای پاک په دربار کې عرض وکړو چې خدایه زه د دې شفاعت کوم. د دې په جواب کې خدای پاک وفرمایل چې من ذا الذي یشفع عنده الا باذنه، یعنی څوک دا توان لري چې د هغه د اذن نه بغیر د چا شفاعت وکړي.
نو په دې زه چوپ شم، خو پس له دې بغیر د څه توقف نه دا الهام وشو چې انک انت المجاز، یعنې تا له د شفاعت اجازت ورکړی شو. نو بیا ما ډېر په تضرع او په ابتهال دعا شروع کړه، نو خدای پاک زما دعا قبوله کړه. او هغه هلک لکه چې د قبر نه بهر راووتو او د صحت اثار ښکاره شو چې او دومره هغه کمزوري شوی و چې ډېره موده پس هغه په خپل اصل بدن کې راغلو او جل جوړ شو. بیا حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي زما زوی بشیر احمد، دا د حضرت مرزا بشیر احمد صاحب خبره کوي، هغوی چې هغوی د سترګو د بیمارۍ د لاسه داسې بیمار شو چې هېڅ دارو ورله فایده نه کوله او ویره دا وه چې بینایي به یې بیخي ختمه شي. کله چې د بیمارۍ شدت خپلې انتها ته ورسېدو نو ما دعا وکړه، الهام راته وشو چې برکت فی بشیر، یعنې زما د زوی بشیر نظر کار شروع کړو. نو بیا هماغه یا په بله ورځ هغه جوړ شو. دې واقعې نه به هم تقریبا چې 100 کسان به خبر وي. بیا د مخالفانو د مړ کېدو نښانونه دي. حضرت مسیح اسلام فرمایي 81 نښان چې د کتاب سر الخلافه په 22 مخ ما لیکلی دی دا دی چې هغه مخالفان چې په قسمت کې هدایت نشته هغوی لپاره ما د تعاون دعا کړې وه. نو د هغې دعا نه ډېرو کلونو پس په دې ملک کې د تعاون غلبه وه او ځینې سخت مخالفان له دنیا لاړل او هغه دعا دا وه وخذ رب من عاد الصلاح ومفسدا ونزل عليه الرجزا حقا ودمر، چې یا خدای کوم ته چې د نیکې لارې او د نیک کار دشمن دی او فساد کوي هغه راونیسه او په هغې د تعاون عذاب نازل کا او وی وجدا. وفرج کروبی یا کریمی ونجنی ومزق خصیمی یا الہی وافری، او زما ناکلارۍ لرې کا او ما د غمونو نه خلاص کا، یا زما کریمه زما دشمن ټوکړې ټوکړې کا او خاورې کا. او بیا په کتاب اعجاز احمدی کې پیشنګویي وه اذا ما غضبنا غضب الله سائلا على معتد يعزي وبالسوء يجهر، کله چې مونږ غوسه شو نو د خدای پاک غضب په هغه تن وي چې حد نه وتې وي او په ښکاره بدۍ آماده وي. ويأتي زمان كاسر كل ظالم وهل يهلكن اليوم إلا المدمر، هغه زمانه را روانه ده چې هغه به هر ظالم ټوکړې ټوکړې کی او هماغه خلک به وژل کېږي چې د خپلو ګناهونو د الله څخه مخکې نه مړه دي. وإني لشر الناس إن لم يكن لهم جزاء إهانتهم صغار يصغر، که دوی لپاره د اهانت جزا اهانت نه وي نو زه به د ټولو خلکو نه بدتره یم. فضل الله ان تعلم للتعن بیننا فذلك تعاون اتاهم لیبصروا، خدای پاک دا فیصله وکړه چې د تان بدله تان ده نو همدا هغه تعاون دی چې دوی به راونیسي. ولما طغى الفسق المبيد بسيله تمنيت لو كان الوبائل مدبر، چې فسق تر مهلکه حده زیات شو نو ما ارزو وکړه چې دې لپاره همداسې مهلکه تعاون پکار دی. دې نه پس راته دا الهام وشو چې ای بسا خانه دشمن کې تو وینا کر دی، په فارسی کې یعنې تا د ډېرو دشمنانو کورونه وران کړل او دا په الحقه مطالبه در کې چاپ کړی شو. بیا بره ذکر شوی دا دعاګانې چې د دشمنانو لخوا د سخت اذیت رسېدو نه پس شوی د خدای پاک په دربار کې قبول شوی او د پیشنګویۍ مطابق د تعاون عذاب په دوی لکه د اور وورېدو او زما په زرګونو دشمنان چې زما تکذیب به یې کولو او زما نامه به یې په بدۍ اخسته مړه شول
خو د نمونې په تور به زه دلته د یو څو دشمنانو ذکر وکړم. د ټولو نه مخکې د ذکر لایق د امرتسر اوسېدونکي مولوي رسل بابا دی. هغه زما په رد کې یو کتاب لیکلی و، ډېره سخته او ناوړه ژبه استعماله کړې وه. د دغې یو څو ورځو ژوند په مینه کې دروغ ویلي وو. آخر د خدای پاک د وعدې مطابق هغه په تاوان مړ شو. بیا هغې نه پس یو بل ته چې محمد بخش نامه او په بټالۍ کې ډپټي انسپکټر و، هغه ما سره دشمني او ما له ایزا راکولو لپاره ملا وتړله، نو هغه هم په تاوان مړ شو. بیا هغې نه پس د جمو یو تن چې نامه یې چراغدین و، هغه راپاڅېد او د رسالت دعوه یې وکړه او زما نامه یې دجال کېښوده او دا به یې ویل چې ما له حضرت عیسی علیه السلام یوه امسا راکړې ده چې زه پرې دا دجال ووژنم. نو هغه هم زما په هغه پیشنګوي چې خاص د هغه په هکله په دا فی البلا و معیار اهل الصفا کې ما هم د هغه په ژوند کې چاپ کړې وه، سره د خپلو دوو زامنو په 4 اپریل کال 1906 په تاوان مړ شو. نو څه شو هغه د عیسی امسا چې زه یې په وژل غوښتم، او څه شو د هغه الهام چې انی لمن المرسلین. افسوس چې خلک د خپل د نفس د تزکیې نه مخکې هم د خپل نفس خبرې الهام وګڼي، یعنې د نفس پاکولو نه مخکې دا وګڼي چې لکه موږ ډېر پاک شو، او چې کوم د هغوی د نفس خواهشات وي هغه الهام ګڼل شروع کړي. نو فرمایي چې هم ځکه آخره کې په ذلت او په رسوایۍ هغوی مړه شي. فرمایي چې د دغو خلکو نه علاوه هم ډېر خلک دي چې په اهانت او په ایذا کې له حده وتلي وو او د خدای پاک د قهر نه وېرېده. په شپه ورځ خندا او ټوکې او کنځلې کول نه بغیر بل څه د هغوی کار نه و. خو آخر هغوی د تور ښکار شو، لکه څنګه چې د لاهور نه محبوب عالم احمدي صاحب لیکي چې زما یو تره و چې نامه یې نور احمد و. هغه د حافظ آباد تحصیل کلی بړي چټه اوسېدونکی و. هغه یو ورځ ماته وویل چې مرزا صاحب د خپل د مسیحیت د دعوې څه نشان ښودلی دی، یعنې مرزا صاحب د خپل د مسیحیت د دعوې نشان ولې نه ښیي. نو محبوب عالم صاحب ورته وویل چې د مرزا صاحب په نشانو کې یو نشان د طاعون دی چې د پیشنګوۍ نه پس شروع شوی دی او لګیا د یو دنیا یې وخوړه. نو په دې هغه وویل چې دا طاعون به زموږ له څنګ هم نه تېرېږي، بلکې دا طاعون خو د مرزا صاحب وجلو لپاره راغلی دی، د دې اثر به په موږ نه بلکې په مرزا صاحب وي. په دې هغه خبره هلته ختمه شوه. نو منشي محبوب عالم صاحب وایي چې کله چې زه واپس لاهور ته ورسېدم نو د یوې هفتې پس خبر رالو چې زما تره نور احمد په طاعون مړ شو. د هغه کلي ډېر خلک د هغه په هغو خبرو ګواهان دي او دا یوه داسې خبره ده چې پټېدی نه شي. میاں معراج الدین صاحب د لاهور نه لیکي چې مولوي زین العابدین چې د مولوي فضل او د منشي فضل امتحانونه یې پاس کړي وو او د قله والي د مولوي غلام رسول خپلوان هم وو، د دیني تعلیم نه فارغ التحصیل وو او د انجمن حمایت اسلام لاهور یو مقرب مدرس وو. هغه د حضرت مسیح موعود علیه السلام د صداقت باره کې مولوي محمود علي صاحب سلکوټي سره په کشمیري بازار کې په یو دوکان کې مبایله کړې وه او بیا یو څو ورځې پس هغه په طاعون مړ شو. صرف هغه نه بلکې د هغه ښځه او د هغه زوم چې د اکاونټنټ جنرال په محکمې کې نوکري کوله هغه مړ شو. نو دغه شان د هغوی د کور 19 کسان د هغې موبایلې نه پس په طاعون مړه شوي وو. حضرت مسیح موعود علیه السلام وایي چې دا عجیبه خبره ده او څوک په دې خبره پوهېدی شي چې د دغو خلکو په خیال کاذب مفتري او دجال خو زه یم، خو په موبایلې کې مړه کېږي او هغوی په خپله. آیا نعوذ بالله خدای پاک ته څه غلط فهمي وشي، داسې نیکانو خلکو باندې د خدای پاک قهر نازل شي، هغوی مړه شي او ذلت او رسوایي بیا مومي. بیا هغوی فرمایي چې میاں معراج الدین صاحب لیکي چې همدغه شان په لاهور کې کریم بخش نومې یو ټیکهدار و او هغه به اکثر د حضور په شان کې سخته بې ادبي او ګستاخي کوله او اکثر به یې همداسې خبره کولې. ما ډېر ځل کوشش وکړ چې هغه پوه کړم، هغه به نه منله. اخر هم په ځوانۍ کې د مرګ ښکار شو. بیا هغوی فرمایي چې سید حامد شاه صاحب سلکوټي لیکي چې حافظ سلطان سیالکوټي د حضور سخت مخالف و
دا هم هغه تن و چې دا اراده کړې وه چې کله ستاسو ګاډی د سیالکوټ نه به تېرېږي نو په تاسو به ایره اچوي. نو اخر په کال 1906 کې هغه په سخت طاعون مړ شو او د هغه د کور 9 یا 10 نور کسان په طاعون مړه شوي وو. همدغه شان په سیالکوټ کې ټول له دې نه خبر دي چې حکیم محمد شفیع چې د بیعت کولو نه پس مرتد شوی وو او چا چې د مدرسة القرآن بنیاد ایښی وو هغه د حضرت مسیح موعود علیه السلام سخت مخالف وو. د خپل د نفس اغراضو د لاسه هغه په بیعت قایم نه و پاتې شوی او د سیالکوټ د لوهاره نومې مالي خلک چې سخت مخالفان وو په عداوت او په مخالفت کې هغه هغوی سره شریک شوی وو. په آخر هغه بیا د طاعون ښکار شو او د هغه ښځه مور ورور یو بل پسې ټول په طاعون مړه شو او کومو خلکو به چې د هغه مدرسې امداد کولو هغه مړه شو. بیا فرمایي همدغه شان مرزا سردار بیګ سیالکوټي چې په شوخۍ او د ناوړې ژبې استعمال کې ډېر مخکې شوی و او هر وخت خندا او ټوکه د هغه کار و. هره خبره به په طنز په شوخۍ کوله. هغه هم د سخت طاعون ښکار شو او مړ شو. یو ورځ هغه یو احمدي ته دا ویلي وو چې څه طاعون تاسو کوئ مونږ خو باله منو که مونږ ته طاعون وشي. نو دې نه 2 ورځو پس هغه په طاعون مړ شو. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي زه دې لپاره رالېږلی شوی یم چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم عظمت چې له دنیا ورک شوی دی یو ځل بیا قایم کړم او د قرآن صداقت دنیا ته ښکاره کړم او دا ټول کار کېږي لګیا دی خو چې د چا په سترګو پټی دی هغوی نشي لیدی. حالانکه اوس دا سلسله لکه د انور روښانه ده او د دې د نشانونو او د آیتونو دومره خلک ګواهان دي چې که یو ځای راغونډ کړی شول نو د هغوی شمېر به دومره شي چې د ځمکې په لمن د یو پاچا به هم چغته دومره فوج نه وي. په یو بل ځای کې هغوی فرمایي خدای پاک زه د اصلاح لپاره مامور کړی رالېږلی یم او زما په لاس هغه نشانونه وښودل چې که هغوی نه داسې خلک خبر شو چې طبیعتونه د تعصب نه پاک دي او په زړونو کې د خدای پاک ویره لري او د عقل سلیم نه کار اخلي نو هغوی به په دغه نشانونو د اسلام حقیقت به ډېر ښه وپېژني او دا نشانونه یو دو نه دي بلکې په زرګونو دي چې پکې ځینې ما خپل کتاب حقیقت الوحی کې لیکلي دي چې د هجري سن 14مه پیړۍ ختمه شوه نو خدای پاک د 14مې پیړۍ په سر زه له خپل طرفه مامور کړم او راویلېږلم او آدم نه واخله تر اخره پورې چې څومره نبیان تېر شوي دي د هغوی ټولو نومونه یې ماله راکړه او ټولو نه آخري نوم یې زما عیسی موعود او احمد او محمد موعود کېښودو او په دغه دواړو نامو یې زه بار بار مخاطب کړی یم. همدا دواړه نامې په نورو لفظونو کې د مسیح او د مهدي په تور بیان کړي دي او کوم معجزات چې راله راکړه نو ځینې په دوی کې هغه پیشنګویي دي چې د غیب لوی لوی امور دي او د خدای پاک نه بغیر د بل چا اختیار او قدرت نشته چې هغه د بیان کړي او ځینې دعاګانې دي چې هغه قبول شوې او د هغوی باره کې راله اطلاع راکړل شوې ده او ځینې بددعاګانې دي چې په شرپسند دشمنان مړه شوي دي او ځینې دعاګانې د شفاعت د قسم دي چې مرتبه د دعا نه لویه ده او ځینې مباهلې دي چې انجام یې دا شو چې خدای پاک دشمنان مړه کړه او ویې شرمول او ځینې د زمانې د صالحینو هغه شهادتونه دي چې هغوی د خدای پاک په الهام زما د صداقت ګواهۍ ورکړې دي او د اسلام د ځینو داسې صالحینو ګواهۍ دي چې زما د ظهور نه مخکې مړه شوي وو هغوی زما او زما د کلي نامه اخیسته وه او ګواهي ورکړې وه چې هغه مسیح موعود دی چې زر راتلونکی دی او ځینو په داسې وخت کې زما د ظهور خبر ورکړی و چې زه لا پیدا شوی نه وم او ځینو زما د ظهور باره کې یو داسې وخت کې خبر ورکړی و چې زه شاید چې د 12 کالو وم او خپلو ځینو مریدانو ته یې دا ویلي و چې دومره عمر به وي چې هغه به ووینئ او کومې نشانې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مهدي موعود د زمانې ټاکلې وې لکه د انوارو د سپوږمۍ تندر نیول او د طاعون خورېدل نو دا ټول شهادتونه ما لپاره ظاهر شوي دي او دا وخت د 14مې پیړۍ هم 4مه برخه تېره ده. نو دا دلیلونه او شواهد دومره دي چې که ټول هم لیکل شروع کړل نو په زرګونو پاڼو به هم ځای نه شي. دا د چشمه معرفت اقتباس دی او له دې نه مخکې چې کوم هغه د حقیقت الوحی اقتباس و. په
په دغو اقتباساتو کې د مخالفانو د انجام ذکر وشو چې د نشان د پوره کېدو وسیله شول او خپل بد انجام ته ورسېدل او د دنیا رخصت شول. د دعا د قبولیت د ځینو نورو نشانونو ذکر هم وشو. اوس به زه د احمدیت د قبلولو یو څو واقعیت وړاندې کړم چې څنګه خدای پاک دې طرف ته د خلکو راهنمایي فرمایلې ده د حضرت مسیح موعود علیه السلام په زمانه کې. حکیم شیخ محمد افضل صاحب فرمایي چې د خاکسار عمر 12 کاله و او زموږ خاندان کې زما تر حکیم شیخ عباد الله صاحب او زما د تر زوی شیخ کرم الهي صاحب د حضرت صاحب بیعت کړی و، خو ما نه حضرت مسیح موعود اسلام په سترګو لیدلی و او نه مې د هغوی تصویر لیدلی و. نو یو ځل مې په خوب کې ولیدل چې زما د ټول وجود نه ساه وتې ده او صرف دماغ مې د فهم او سترګې مې د کتو طاقت لري. ما وکتل چې زما مخې ته یو سپرک ناست دی او د هغوی شاته تر ګوډو پورې د جغبې ښکاري. زما زړه ته واچولی شو چې دا سپرک چې ناست دی او ستا طرف ته ګوري دا میرزا صاحب دی او شاته چې د جغبې ښکاري نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. زما سترګه وغړېده. سهار ما د مرتضی خان ولد مولوي عبدالله خان صاحب چې نن سبا په لاوري جومات کې شامل دی هغوی نه د دې خوب تعبیر تپوس وکړو. نو هغوی وویل چې تا ته به د حضرت مسیح موعود علیه السلام په اتباع کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیروي ترلاسه کېږي. نو همداسې وشو او زه د خدای پاک په قسم دا وایم چې په کال 1915 کې چې ما بیعت کولو د حضرت مسیح موعود علیه السلام هماغه شان و لکه څنګه چې ما په خوب لیدلی و چې زما طرف ته ګوري. داسې خدای پاک چې چاله غواړي سمه لاره وښیي. بیا حضرت نظام الدین صاحب فرمایي چې ما لا بیعت نه و کړی. یو ځل د مازدیګر لمونځ په مسجد مبارک کې کول نه پس زه په زړو پوړو لاندې کوزېدم. نو لا په ثقفي ډیوړی کې وم چې ډېر عزتمند دوه تنه په سپینه جامه کې راغلل او راته یې وویل چې مهرباني وکړئ او د مرزا صاحب پته راله راکړئ چې چېرته دی. موږ د ډېر لرې نه راغلي یو. ما ورته وویل چې راځئ چې درته وښیم. نو هغوی وویل چې نه تاسو موږ پسې شئ او که حضرت مسیح موعود علیه السلام بره شته نو موږ به وپېژنو. نو دوی وایي چې زه د هغوی شاته روان شوم او هغوی زما نه مخکې په پوړو روان وو. بره اجلاس شروع و. حضرت مسیح موعود علیه السلام دستار د سره کوز کړی ډېر په بې تکلفۍ هلته ناست وو. نو وایي چې څنګه چې هلته ورسېدل نو هغه دواړو کې یو تن د حضرت مسیح موعود اسلام نه تپوس وکړو چې آیا ستاسو نامه غلام محمد ده؟ هغوی ورته وفرمیل چې آو. بیا هغه تپوس وکړو چې تاسو د مسیح موعود کېدو دعوه لرئ؟ حضور وفرمیل چې آو. نو بیا هغه وویل چې مخکې خو تاسو ته السلام علیکم وایم د رسول الله صلی الله علیه وسلم له طرفه او بیا زما له طرفه او دا ورته وایي چې په فلانۍ ورځ زه د رسول الله مخې ته حاضر وم. نو ما ولیدل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو مبارک لاس تاسو په اوږه پروت و او هغوی وفرمیل چې هذا مسیح. نو ځکه زه راغلی یم او د هغوی سلام تاسو ته رسوم او بیا هغوی بیعت هم وکړو. خوب کې ورته رسول الله ویلو چې دا مسیح دی د بیعت وکړه او زما سلام ورته ووایه. حضرت حکیم عطا محمد صاحب فرمایي چې د بیعت نه پس یو څو ورځې زه هم په قادیان کې وم او بیا د حضور په اجازه زه واپس لاهور ته راغلم او صوفي احمددین صاحب ډوري باف د جماعت احمدي خلکو سره زما تعارف وکړو. یوې مودې پس هغوی کې یو تن ډېر په مینه ماته دا وویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل بیا قادیان ته راغلی دی. دا خبره چې ما واورېده نو ډېر حیران شوم او دعا مې وکړه چې خدای د جومات کې د خدا د چې محمد صلی الله علیه وسلم یو ځل بیا راغلل نو مرزا صاحب څنګه محمد صلی الله علیه وسلم کې دی شي. نو ما خوب کې ولیدل چې حضرت مسیح موعود علیه السلام ولاړ دی او د اسمان نه یوه فرشته راکوزه شوه. ما نه تپوس وکړو چې دا څوک دی؟ ما ورته وویل چې دا مرزا صاحب دی. بیا ما ولیده چې د اسمان نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نور راکوز شو او هغه نور د حضرت مسیح موعود علیه السلام په دماغ کې داخل شو او بیا په ټول جسم کې خور شو او د حضرت مسیح موعود علیه السلام په مخ
او د حضرت مسیح موعود علیه السلام مخ په هغه نور پر نور شو. نو هغه فرشتې رانه بیا تپوس وکړو چې دا څوک دي. نو ما ورته وویل چې مخکې خو مرزا صاحب و، خو اوس واقع چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. دا خو یو څه زړه واقعیت و چې څنګه د هغه زمانې خلکو خوبونه ولیدل او بیعت یې وکړو. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي دي چې د خدای پاک له طرفه د رهنمایۍ او د نشاناتو د ظهور دا سلسله به جاري وي تر څو چې دا سلسله تر کماله نه وي رسېدلې. نو د هغوی دا پیشنګویي نه په کوم شان پوره کېږي. خدای پاک څنګه خپل نشانونه ښکاره کوي لګیا دي. نو د ګواهان خو هغه خلک هم دي چې زرګونو میل لرې دي. अब वाकई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो गए. ये तो थे चंद पुराने वाकयात. یعنی کم خلک چې زرګونو مینې لري دي هغوی دا ګواهي ورکوي چې څنګه خدای پاک د هغوی رهنمایي فرمایلې ده. نو د دې یو څه واقعات به زه دلته وړاندې کړم. जब तक कि ये सिलसिला कमाल तक न पहुंच जाए. बस आपकी पेशगोई مالی کې بالا نوم یو ځای دی. هلته د تجانیه فرقې لوی امام دی چې د هغه والد صاحب په ذریعه هلته 93 کلي مسلمانان شوي دي. او د خپل د والد صاحب وفات نه پس دوی د هغوی جانشین شوي وو. او د خدای پاک په فضل یو څو ورځې مخکې دوی ته لږه موده مخکې دوی ته د عملیات د قبلولو توفیق ترلاسه شوی دی. ادم صاحب بیانوي چې دوی خوب لیدلی وو چې حضرت مسیح موعود علیه السلام د هغوی کور کې د هغوی کمرې ته تشریف راوړی دی. او هغوی مسیح اسلام هغه سره په کمرې کې وو. بهر ډېرو خلکو د هغوی انتظار کولو. دوی چې ما د حضور په خدمت کې عرض وکړو چې بهر عالمان د هغوی انتظار کوي. نو هغوی هغه خلکو سره ملاو شو. خو د ټولو غیر احمدیانو عالمانو د سرونو ټوپه لرې کې او سره زما په سره ټوپه پرته ده. د احمدیت قبلولو نه پس دوی زموږ معلمینو سره د خپل مریدانو چې څومره د کلي وو هغوی هلته ځي او هغوی ته تبلیغ کوي. د خدای په فضل دلته د 40 نه زیات کلي احمدیان شوي دي. بیا بورکینا فاسو نه یو جیاره بخاري صاحب زموږ ریډیو سټیشن ته فون وکړو چې په چې ما ستاسو تبلیغ واورېدو چې پکې دا ویل شوي چې که تاسو دا کتل غواړئ چې امام مهدي همدغه دی او که نه، نو دې لپاره حضرت مسیح موعود علیه السلام په خپله یوه طریقه ښیلې ده چې استخاره وکړئ. نو وایي چې دا ورځ نه پس ما استخاره شروع کړه او په استخارې نیله یوه هفته تېره وه چې په خوب کې مو لیدل چې د یو نو وایي چې په خوب کې مې ولیدل چې د یو تمبو لاندې 2 کسان ناست دي او د هغوی مخونه خپړه کېږي لګیا دي. په خوب کې ورته یو ملګری وایي چې دا ښي طرف ته چې څوک ناست دي نو دا حضرت مسیح موعود علیه السلام دی او دویم تر نه خبر نه شوم چې دا څوک و. نو وایي چې دې نه پس ما ته دا ظاهره شوه چې راتلونکي مسیح رښتونه دی. که هغه دروغجن وي نو زما د استخارې په جواب کې زما خوب ته به څنګه هغه راتلو. نو ځکه بیا ما بیعت وکړو. بیا د مصر نه یوه مېرمنه لیکي چې ما له خدای پاک په خپل فضل ځینې خوبۍ راکړي دي. نو وایي چې ما په خوب کې د مسیح موعود علیه السلام ولیدل او قسم په خدای چې زه هغه وخت خبر نه وم چې په دنیا کې دا وخت څوک خلیفه هم شته. ما چې استخاره کوله نو خدای پاک ما ته د دواړه شخصیت وښودل خو شیطان ولمسولم. خو اوس د خدای پاک شکر دی چې هغه ماله د حق قبلولو توفیق عطا کړو او زه د شیطان د لمسون نه بهر رالم. زما خواست دی چې ما لپاره د مغفرت او د استغفار لارې
د मुतल्लिल और मुतमईन करने वाली होती थी। इसके बावजूद तकरीबन हर प्रोग्राम में ही इस्तिखारा करने और खुदा ताला से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की सच्चाई के बारे में چې زه خواست کوم چې زما استقامت او مغفرت لپاره دعا وکړي. और ख्वाब में देखा خدای پاک دوی ته इलाके में लंबा और बहुत बड़ा دوی له استقامت ورکړي. इस खेमे में एक शख्स بیا د مراکش बैठा हुआ है। یوه مېرمنه فهمي صاحبه ده، هغوی لیکي چې جومات سره زما پیژندنه د لقاء مع العرب په ذریعه وشوه. وایي چې د حضرت خلیفة المسیح رابع هره خبره به مدلله او اطمینان بخښونکې وه، خو له دې نه باوجود هغوی به په تقریبا هر پروګرام کې د استخارې کولو خدای پاک نه د حضرت مسیح موعود علیه السلام د صداقت باره کې د تپوس طرف ته د خلکو پام ګرځولو. نو دوی وایي چې ما استخاره چې شروع کړه، نو یو ځل مې په خوب کې ولیده چې یوې لوی علاقې کې یوه اوږده او لویه خیمه لګېدلې ده او په هغې خیمې کې یو تن ناست چې خفه او غمژن دی. په دې کې یو بل تن راشي او د هغه نه تپوس وکړي چې ته دومره خفه ولې یې. هغه ورته ووایي چې زه مسیح موعود یم، زه خلک سمې لارې ته رابلم، خو هېڅوک هم زما تصدیق نه کوي. په دې ورته هغه پوښتنه کوونکي وایي چې زه ستا تصدیق کوم او زه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یم. دا رویا لیدو نه پس خو ما وویل چې څه چې کېږي وده شي، زه د هېڅ څیز پروا نه لرم. نو فوراً مې بیعت وکړو او بیعت کولو سره سمدستي مې پر دم کول شروع کړو. دا بیا دلته هم راغلی وه، د جلسې چې کومه نظاره یې ولیده، خیمه یې چې وکته، نو ویل چې دا هم هغه خیمه ده چې چېرته هغوی حضرت مسیح موعود علیه السلام لیدلی وو چې یوازې ناست دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایلي وو چې زه ستا تصدیق کوم. بیا د مالي نه عبدالله صاحب معلم بیانوي چې د باماکو استاد داملې صاحب دی چې د احمدیت سخت مخالف وو. کله هم چې هغوی احمدي راډیو ته فون وکړو نو کنځلې به یې کولې او که هغوی ته به فون وشو نو بیا به هغوی جومات ته سختې کنځلې کولې. همداسې ډېره موده تېره شوه. یوه ورځ هغوی د جومات راډیو چې FM ربوی نامه ده هغې ته فون وکړو او ژړلې او ویې ویل چې تېره شپه هغوی حضرت مسیح موعود علیه السلام په خوب کې لیدلي دي او چې کوم نور هغوی حضرت مسیح موعود علیه السلام سره ولیدو هغه هغوی مخکې چېرته هم نه و لیدلی. نو ځکه اوس هغوی د جومات نه په ریښتیني زړه معافي غواړي او وېرېږي چې که احمدیان هغوی معاف نه کړي نو خدای به بیا هغوی معاف نه کړي. نو په دې معلم صاحب هغوی ته په جومات کې د شاملېدو بلنه ورکړه چې هر چې درته ښکاره شو نو اوس بیعت وکړئ. نو هغوی احمدیت قبول کړو او حقیقي اسلام کې شامل شو. بیا د مالی ریجن د کولی کورونا یوسف صاحب معلم بیانوي چې زموږ علاقې کولی کورو یو کلی جالکروجي کې یو مشر تن و چې پیدایشي مسلمان و، خو د مسلمانانو فرقې به چې کتې نو نه به پوهېدو چې کومه فرقه د خدای له طرفه ده. ډېره موده یې د حق لټون کولو خو حق ورته چېرته ښکاره شوی نه و. یوه ورځ هغوی احمدي راډیو ربوا اورېدو نو معلم صاحب خپل تقریر کې وویل چې که څوک رښتونی مذهب پېژندل غواړي نو خدای ته دې دعا وکړي، هغه به یې په خپله رهنمایي وکړي. دا طریقه د هغوی خوښه شوه او په دې باندې عمل لپاره هغوی د چلې اراده وکړه. دې نه پس هغوی دا نیت وکړو چې تر څو چې خدای پاک هغوی ته یوه لاره نه یې ښیلی هغوی به چا سره خبرې نه کوي او صرف دعاګانې به هغوی کوي. نو د دې چلې له یو څو ورځې تېرې وې چې یوه ورځ ورته خدای پاک وښودل چې حضرت امام مهدي د هغوی په کور کې نازل شوي دي او د هغوی د زوی په سر یې لاس ایښی دی. دا خوب یې چې ولیدو نو سترګې یې وغړېده. دې نه پس هغوی ته یقین شو چې په ټوله دنیا کې محمدیان په حق دي ځکه چې همدا خلک دي چې د حضرت امام مهدي د راتګ خبر ورکوي. دې خوب نه پس هغوی د مالي په جلسه سالانه کې شرکت وکړ. حضرت مسیح موعود علیه السلام تصویر چې ولیدو نو ویې ویل چې همدا هغه امام مهدي دی چې په خوب کې ما لیدلی وو او د هغوی کور ته راغلی وو. نو بیا هغوی بیعت وکړو. مالي نه زموږ مربي بلال صاحب لیکي چې سکاسو کې یو احمدي زموږ ریډیو سټیشن نه راغلو او ویې ویل چې نن د هغوی یو ګاونډی د هغوی کور ته راغلی و او په ژړا ژړا یې معافي غوښته. چې ما ته نه وجه تپوس وکړ نو ویې ویل چې ما د احمدیت نه ډېر نفرت کولو او کله به هم چې ستاسو ریډیو ما اورېدو نو د خولې نه به مې د کنځلو نه بغیر بل څه نه وته. پرون د شپې ستاسو مبلغینو نیغ په نیغه پروګرام کولو او ما چې اورېدو نو په زړه کې مې ورته ښه بدرد ویل او اوده شوم. خو د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم زما خوب ته راغلل
او زه ډېر ورټلم. ما په خوب کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه معافي وغوښته چې ما معاف کړئ، بیا به چېرې احمدیانو ته بدردونه وایم او د نن نه پس زه محمدي یم. اوس د خدای پاک په فضل زموږ د ورور پرجوشه مبلغ هم دی. مالینه معلم عبدالله صاحب لیکي چې باماکو کې یو طالب علم بکري تراوري صاحب په انټرنیټ باندې د احمدیت مطالعه شروع کړه او مطالعې سره سره په انټرنیټ د فرانس جومات سره هم رابطه وکړه. د فرانس جومات هغوی ته د باماکو مشر رابطه وښایله. نو هغه طالب علم بیا معلم صاحب سره رابطه وکړه او یو څو سوالونه یې وکړه. د سوالونو جواب چې ورته ترلاسه شو نو هغه په جومات پوه شو خو بیعت یې ونه کړو. بیا یوه ورځ هغه معلم نه راغلو، هغه طالب علم هغه معلم نه راغلو، ورته وویل چې زه بیعت کول غواړم ځکه چې د شپې هغوی لیدلي وو چې حضرت مسیح موعود علیه السلام د هغه کور ته راغلي دي او د هغوی په مخ ډېر نور دی، داسې نور چې هغوی مخکې چېرته نه وو کتلی. نو هغه وویل چې ځکه زه اوس بیعت کول غواړم، او صرف دا نه چې بیعت کول غواړي بلکې ویل چې جومات سره به یو ځای تبلیغ هم کوم. بیا مالی کولیکورو ریجن د هغه سیمې مبلغ فاتح صاحب لیکي چې زما ریجن کولیکورو نه یو مشر سید کولی بالی صاحب زموږ ریډیو انور ته راغلی وو او ویل چې د هغوی پلار نیکه بت پرستان وو او په دوی به د بتانو او دوی له به هم د بت پرستۍ تعلیم ورکولو، خو د وړوکوالي راسې د هغوی طبیعت د بوتانو مخې ته ټیټېدل نه خوښول او چې لږ نور لوی شو نو هغوی د بوتانو مخې ته د ټیټېدو نه صفا انکار وکړو. په دې د مور پلار ټول نور خپلوان هم خفه شول، خو هغوی د مخالفت هېڅ پروا ونه کړه او اسلام یې قبول کړو. اسلام قبلولو نه پس هغوی ته د حضرت امام مهدي د راتلو انتظار و. وایي چې د دغه انتظار نه یوه لویه موده پس یو ورځ هغوی خوب کې ولیده چې یو سپین مخ ازبک د مالي نه د قطب طرف ته نازل شوی دی او ډېر خلک راغونډ شوي دي چې هغه وګوري. د حضور علیه السلام دومره پر نوره مخ هغه مخکې چېرته نه لیدلی، نو ځکه یې بې اختیاره دا تپوس وکړو چې دا څوک دی. نو د دوی شاته ولاړ ورته وویل چې دا حضرت امام مهدي دی چې نازل شوی دی. دې نه پس دوی ته یقین و چې حضرت امام مهدي علیه السلام تشریف راوړی دی، خو چې د مسلمانانو فرقو ته به یې کتل نو په هغوی کې یو هم داسې نه وه چې د حضرت عیسی ابن مریم د راتګ خبر ورکوي. یوه ورځ یې هسې اتفاقاً ریډیو نور ولګولو نو په هغه د حضرت امام مهدي د راتګ خبر روان و. دا یې چې واورېدل نو ورته یقین شو چې همدا خلک په حق دي. د هغه خوب نه لږه موده پس دوی احمدیه مشن هاوس ته راغلل او د ټول کوروالا سره یې بیعت وکړو. په مشن هاوس کې چې دوی ته د حضرت مسیح موعود علیه السلام تصویر وښودلی شو نو سمدستي دوی دا وویل چې همدا هغه امام مهدي دی چې کوم هغوی په خوب لیدلی و. دې نه پس هغوی 10,000 فرانک صفه چنده کې ورکړه او وایي چې اوس هغوی د خدای پاک شکر کوي چې خدای پاک هغوی له د حق د پېژندو توفیق ورکړو. دا ټول د خدای پاک له طرفه د حضرت مسیح موعود علیه السلام په حق کې ظاهر شوي نشانونه او تاییدونه دي. که دا نشانونه او تاییدونه ونه ګڼلی شي نو بیا دا څه څیز دی چې د خلکو زړونه یې لړزولی دی. کاش چې نور مسلمانان هم په دې پوه شي او د دې په حقیقت باندې پوهېدو لپاره د دعا وکړي. خدای پاک نه دې رهنمایي وغواړي او د مخالفت په ځای دی د سمې لارې د لټون جستجو د زیاته کوي چې خدای پاک د هغوی رهنمایي وکړي. خدای پاک د ورله توفیق ورکړي. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي خدای پاک دا خبره ثابتولو لپاره چې زه د هغه له طرفه یم دومره نشانونه ښکاره کړي دي چې هغه په 1,000 نبیانو تقسیم کړی شي نو د هغوی نبوت هم په هغې ثابتېدی شي. خو چونکې دا آخري زمانه ده او شیطان د خپل ذریت سره دا آخري حمله کړې ده نو ځکه هغه له شکست ورکولو لپاره زرګونو نشانونه یو ځای جمع کړی شوي دي. خو بیا هم کم خلک چې په انسانانو کې شیطانان دي هغوی نه مني او محض د افترا په طور ناحقه اعتراضونه وړاندې کوي او غواړي چې په څه طریقه د خدای پاک له طرفه قایمه شوې دا سلسله دې نابوده شي. او خدای پاک غواړي چې خپله سلسله په خپل لاس مضبوطه کړي چې هغه تر کمال ورسي. اخره کې به زه بیا امت مسلمه
او مسلمان ملکونو لپاره د دعا خواست کوم خدای پاک دې په دغه ټولو ملکونو کې امن او سلامتي قایمه کړي او دا خبره دې ومني چې که په حقیقت کې امن او سلامتي دوی قایمول غواړي نو د دې صرف یو حل دی چې خدای پاک چې څوک د امام مهدي په تور دنیا کې امن قایمولو لپاره لېږلی دی هغه د دوی قبول کړي د هغه مسیحي محمدي پیروي د دوی وکړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې پیشنګویي فرمایلی وه نو دا یو حل دی چې د هغوی د نجات وسیله ده او په دوی د فتنې او د فساد او د غمونو نه خلاصېدي امن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر